Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Salwaram class, grade 4, Gulunu Mashuman. Assalamu alaikum. Taustabayad, we the chapter 3, Human Health. Manga taustayo part kaleo. Razi manga the chapter 3, baki hisa taustawlandiko. Popelani hisaki, the chapter pelani hisaki manga the symptoms, transmission, prevention of communicable diseases. Wailu, beada khabare mungtoli patafsil sarakariwi. Razi nan razu manga contagious diseases. Contagious. Bazi khalaku inus pronunciation talafuz dadi de contagious. Tikshu contagious mutaddi amraz ya bimaria. Haga bimaria yani us mutaddi wi sa tabachiya lagne wala maraz. Har haga maraz bimari cha de nabal talagi ta mutaddi amraz wi English ko ta contagious diseases wi leshi. Tikshu bachiya khagori warta. If any one of your class fellow suffers, stasu pa class ki yokas class fellow, class malgare, suffer we, suffer matlab mubtila. Mubtila we, pasaki, from flu, the zukam ki, then usually, aam tor par, the teachers, ustazan advice, mashwara dete hai, mashwara dena. Hem ya har ka lekh ke jinai to take rest at home che kor ke de aram ki kista se bas class ke so kam zukam wale no ustaz to bache do de roz aram ka wale nabi de salam le sahabi ali mafhum da shide wate wel ji rasulullah zama khud akhpa mata shwe da kal gutam mata shwe da kal las me mata shwe de de ke zal kal te kama khud adu ke da mate do khabar awa nabi ali salam wate da balla khiki shukr ba sa che zukam de na de kha no zukam da de khatarnak chiz de bachiya khud dumra sakh be na lo wali yo bimari la walim allah awa ga bimari khatmai ma allah da allah na baghair o isu ke nishi khatma wali zaka ka da wayan ta diri khur allah pak ba da wayan ke shifa ta ta nei lik le no aga bimari sta na khaki no shifa war kul wala allah de aw ya sata allah chi bimari paida kri da ga ilaj kham kha paida kri no yari ko bana tik da. Why do the teachers say this? Ustaz wali warta da si wai. They advise because, agawala mashwara war ki, because, zaka, isi wajah se, the other children may not get flu. Chida nur mashumana nota zukam on lagi. Flu is a disease which is transmitted from one child to other. Zukam yo haga bimari da, che aga transmit ki gi, transmit muntakil ki gi, da yo nabalta, from one child to another. Huyat sata bachi dal tazda deo mazidara khabarakum. بیماری خود یو نه بل تلگی دا یو کسته دا بل کسته د دنه د ته بیماری لگی خو یاد ساته د انسان په بدن کې الله یو سیستم پیدا کړی هغه توي قوت مدافعت لازمی نه چې زکام والا کس جام باندې وبوس کړي او تا هغه جام استعمال کو تا ته بم زکام لگی یا هغه سره تا روټي خوړه تا ته بم زکام لگی یا هغه پرنجي کو ستا خواته کو تا ته بم زکام لگی ټیک د چا غ جراسیم بستا بدن ته نه نوځي خو الله پاک ستا په بدن کې آرمی پیدا کړي ته قوت مدافعت او انګلیش کې ته ایمیونټي وي نو دا ایمیونټي په دبليو بی سی باندې موجود وي دا د دبليو بی سی کار دی وایټ بلډ سیل او دا دبليو بی سی راځي او دا جرم باندې ټیکو کی او غ جراسیم ختم کی بعض اوقات چرته دا جراسیم طاقتور شي او دا آرمی کمزور شي انسان کې بیماری راخاره شي ښه نو د مسلمان نه بکرک نه کو ټیک د کنه بچي د مسلمان د وجب ماسکونه نه اچو د مسلمان نه بمنډ نه وو د مسلمان نه په جمعات کې نه تختو پوه شو کنه د مسلمان نه ډډ نه کو په واده کې به سیټ تنه کینم ولی مسلمان الله پاک پیدا کړی دی دا یاد ساتي بچي ښه هر قسمه بیماری چې مسلمان الله پاک پیدا کړی ټینشن بنالو ورته به هر حال بیماریا نشتا یو نه بل تم لګي احتیاط به ضرور کو ټیک شو ښه بچي Hazi chidal tamanga so ayo the disease which can be transmitted from one person to other person is called contagious diseases haga bimari chidi yo nabal da transmit kigi muntakil kigi yo one person to another is called contagious disease da bimari ta mutaaddi bimari wi ya maraz wi یا لگنے والی بیماری فار ایگزامپل فلو زکام پولیو پولیو خو تاسو پیژنئ کنه پولیو مخکې زمانہ کې یو وایرس دی چې دا غي نامه د پولیو وایرس دا غي په وجه باندې بعضې ماشومانو لاسونه خپې چې کله دا ګوډې شلی شي دا د پولیو وایرس په وجه باندې نو پولیو ساس کې به اچو خو دا دعا به مې مخکې خامخا وایو صحیح ده کنه کومه دعا زه د دا دعا ویم دا ډېره مزیداره دعا ده
دو دوا گانے تمیم دا ہر قسم پولیو ساسکو دا ہر قسم ویکسین مڑا چھ ڈاکٹر لجے استنم دلوی کنا دا دوات مخ کے وایا چھ گولے ایم چھ گولے دا دوات مخ کے وایا روٹے ایم چھ خوری دا دوات مخ کے وایا دو دوا گانے در تمیم بچیا خا بے کو ویکسینو نہ کیو کار سکے اللہ بستا حفاظت کی کما دوا دا یوا دا رضیت باللہ رب و بالاسلام دین و بمحمد الرسول النبی یودا شوا یودا بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السميع العليم دو دو غانی شوی یو بل درته مدا بدر در زلوی دا ډیر عجیب دعا ده ٹھیک ده کنان ډیر کار کوي ٹھیک ده ډیر عجیب دعا ده او الله په دعا باندې ګوره هر څو کوي خا اللهم عافيني في بدني اللهم عافيني في سمعي اللهم عافيني في بصري لا اله الا انت نو دا درې دوه دا بم درې درې زلوي ګوره که یو ډاکټر لزی او ستندلوي کنه بس دا دوه دې مخکې وایا کاغستان خراب شوی می تاته به نقصان نه درکې پوه شو بچیا نو دا دوه غانو اهتمام کوي الله پاک به تاسو روغ او برابر ساتي نو دا پولیو بیماری د وایرس په وجه راځي نو دې دوه غانو سارو ماخام اهتمام کوي ان شاء الله څه قسمه بیماری به تاسو باندې لاندې راولي ټیوبرکلوسس ټیوبرکلوسس څه ته وي بچي ټي بي تپیدق دې ته ویلی شي ٹھیک ده کنه ټیوبرکلوسس ټیوبرکلوسس پرونسیشن لږ سخت دی ښه ټیوبرکلوسس هپاتایټس دا د پیپلو بیماری د لنګس پر پوس hepatitis yarqan dit we yarqan yarqan tor jale spin jale jir jale tik da kana hbs hcv h da do pa ke kam ni saida spin jale me usta and jir jale hum usta and covid 19 aw corona virus ya chata mashran we pehle ke chawle ke jo kam raim da corona virus pe san lag sakht be rus ta khalo saada chu sado nuksan na kai no corona virus da sara hum inshallah mung da chiwi o mung da ganim wayu no inshallah de sis ke sab halat ba mung ta narazi the flu patient da jo kam bimar complains complains ta ye bachiya shikayat karta hai complain shikayat karna about congested congested se tawai bachiya congested vele ji band nak congested band nak zukam ji sala wida puje band band ki ge puja do na bara mazal ki na lande pa ke samazal ki ta congested nose wai ya beer nak am vorta vele ji tik sho congested nose tawai or runny nose se tawai bachiya behti nak bazo kada puja bilkul rawani na riubati bahi ki ta eta running nose wai نو د زکام بیمار څه شکایت کوي یاره پوزه مې بنده دی یاره په سر مې ډېر سخت درد دی ولې چې زکام دې کله بند شي نو مواد ټول بره پاتې کیږي د تندې سره بره مزغو سره نو انسان مازغه بالکل ګنګس وي او په سر ډېر سخت بوج وي کله چې پوزه ډېره زیاته رالیک شي نو دغه هم د سر درد هډیک هډوي سر ته ایک درد ته نو د سر درد ډېر غټه وجه د زکام بې جوړېږي سر درد دال رې دار خا پولیو اس کا لگدا ددی زکام علامات شو اے پوزا بیا کنجسٹڈ وی پوزا بین ختی وی یا با بہیگی او سر درد بورسی د زکام علاماتی پولیو اس کاز بای ا پارٹیکولر ٹائپ اف جرم پارٹیکولر خاص ٹائپ اف جرم ایک خاص قسم کا جراثیم ٹھیک شو کارل وائرس اگے تا وائرس وی دس وائرس ریمینز پریزنٹ ان دا تھروٹ تھروٹ وی گلا مرے تا ریمینز باقی رہتا ہے پریزنٹ ریمینز پریزنٹ موجود ہوتا ہے ان دا تھروٹ گلے میں ان انٹسٹائن اور آنت میں ایک انٹسٹائن وی آنت آنت وی کلموتا ستو وی بچیا کلموتا غٹا وڑا کلما اف ہیومن نو دا وائرس پ گلا کی او مرے کی او پ کلمو کی دا وائرس او پ دی دا پولیو دا موجود وی اٹ پیرالائزز پیرالائزز مطلب بے ہوش کرنا او ساکن کرنا د لیگز پرمننٹلی خپی پرمننٹلی مستقل طور پر د خپی یا د لسونه اکثر بس نغشی خاموشی یعنی فالج پرشی پیرالایز فالج یا بے ہوش تو یا ساکن تو بس حرکت پری دی دیر از نو ٹریٹمنٹ اف دس ڈیزیز د دې بیماری سے علاج نشته بچیا پولیو وائرس از ٹرانسمیٹڈ مستقل ہوتا ہے تھرو فوڈ خوراک نا واٹر وبونا او ایئر ہوانا عمدہ وجہ رچ منگ وایو منگا خپل خوراکونه صفا کو او بو صفا صفا سکو گندا گندا بوتلو کې سکول ته وبن راوړو بین سکو او هوا منگا صفا ساتو نو ان شاء الله د بیماری نه بل لامنګ تنه لګي خاص طور پر دا وبن دی ته وبو صفای بډر خل ساتي وبو چسکی اول په اور باندې جو شوی به یخوی به اسکی ٹی بی از کاز بای ا پارٹیکولر ټایپ اف جرم کال بیکٹیریا ٹی بی د یو خاص قسم پارٹیکولر ټایپ خاص قسم جراثیم هغه ته بیکٹیریا وای اٹ یوزولی افیکټس لنګز افیکټس اثر کرنا لنګز پیپړو پر پیپړه
پلپوس بانی دا ٹی بی بیکٹیریا دا اثر کوي ولې دا صاف وجه بانی پلپوس تلال شي زمنګر پلپوس تل لنگس تا پپړو تا نو ال تبه دا بیماری په پلپوس کې پیدا کوي ڈی بی سوری ٹی بی فلو اینڈ کووڈ 19 ار ٹرانسمیٹڈ فرام ون پرسن ٹو انادر تھرو کفنگ نو دا ٹی بی شو زکام شو یا کرونا وائرس شو دا ٹرانسمٹ کی گی منتقل کی گی دیو کس نبل کس تا ترو کفنگ کفنگ ویلے شی بچے کانسنا ستا ویلے شی کانسنا توخی کولو تا کانسنا وی سوری سنیزنگ چینکنا اپرنجے انترو شے کولو تا چینکنا وی یوز آف آرٹیکلز آرٹیکل سامان اشیا آف دا افیکٹڈ پرسن یا هغه کس چې هغه د دې بیماریانو شکار وي نو د هغه ساز و سامان استعمالولو سره ان کنورسیشن او د هغه سره باتچیت کنورسیشن باتچیت خبرو ته وي نو د دې په وجه باندې دا بیماری یو نه بل ته لګېدی شي ما تاسو ته ویل بیماری لګولو والا ملا دی بیماری ښه کولو والا ملا دی گبراهټ به نه کو احتیاط به ضرور کو صحت ورکولو والا الله بیماری راوستو والا اللہ نجات ورکولو والا اللہ صحت ورکولو والا اللہ امتحان راوستو والا اللہ ٹھیک شو کنه بچی ام مسلمانانی په الله به یقین ساتو خه په دې بیماری نو یقین نه ساتو دومره راضی ٹھیک دا راضی خو الله یې خکای د انفلیمیټری کنډیشن انفلیمیټری کنډیشن څه ته وی اف لیور لیور جګر ته وی ینه چې ورته مونږ وایو ینه ا ینه پیجنې کلیجی چې وته وی لیور جگر کلیجی یا ینه چې وته مونږ وایو نو انفلیمیټری سوزش سوزش سوزه سوزه مطلب ختمیدل کنډیشن حالت اف لیور کله چې هپاتایټس کال هپاتایټس دې ته یرقان وای کله چې د وایرس بدن ته انټر شي د دې زی کم دی د لیور دی لیور د سی بچی د سی دا سی او هسی د سی لیور د سی جگر وته وای ینه وته دې لزان رسیدا نو بس الته به په هغه کې خپل بچی پیلاوي او نور نسل راوړي او هغه وخت وخت سره دا لیور لږ لږ خوري او ختموي دغه ته یرقان وایي زیړی ورته وایي د جرمز آف ډیزیز آر ټرانسمیټډ تھرو پلوټډ واټر د ګنده اوبو نه دا جراثیم خوریږي فوډ خوراک نه اور بلډ یا د یو انسان بدن زخم شي او په دې باندې د بل انسان وینه ولګي او دا هغه انسان بیمار د زیړی وینه هغه وینه چې دی له زخم لرای شي بدن کې شامل شي دسی نو دا بیماری یو نه بل طبیعي لګي ښه انټرسټینګ انفارمیشن دې له نورم طریقې شته لګېدو به مخکې کلاسونه کې وایو دلچسپ معلومات د کاز آف کووډ 19 از ا وایرس د کورونا وایرس وجه څه ده کاز وجه وایرس دی ویچ از کال کورونا وایرس دې ته کورونا وایرس وایي اټ افیکټس د انټایر باډي دا په ټول بدن باندې اثر کوي افیکټ اثر انکلوډینګ لنګس پپړې ان 1920 دس وایرس هیز افیکټډ د انټایر ورلډ پوری دنیا انټایر ورلډ پوری دنیا تمام عالم 2019 کې ټوله دنیا باندې دا بیماری راغلی وا اینڈ ڈیو ٹو وچ او د دې په وجه ملینز یو ملین کې لس لاکې نو په ملینز شل لکا دیش لکا پنځوس لکا اف پیپل ډایډ خلک مړ شو اټ از ټرانسمیټډ فرام ون پرسن ٹو انادر او دا دی یو بیمار نه بل انسان ته لګي تھرو سوشل کنٹیکٹس سوشل کنٹیکٹس ته وی بشیا سماجی رابطہ سماجی رابطہ یو بل سره ناستے پاستے اینڈ ریسپائریشن یا ریسپائریشن اور حمل تنفس یو نبل تسا لاڑشی هوا په ذریعہ باندې دا بیماری یو نبل تا لگی خو یاد ساته بچیا د دې بیمارو نه څوک نمری بیماری راوستلو والا الله بیماری ختمولو والا الله انسان باندې امتحان را وستو والا الله انسان د امتحان نه واپس وستلو والا الله نو د دې بیماریانو را وستو والا څوک دی بچیا دا الله دی کرونا وایرس د دې بیماری را وستو والا څوک دی الله دی نو هغه کسان چې هغه په الله یقین ساتي نو دا بیماریانه بيزي راځي خو د انسان ته سنوي احتیاط به ضرور کو بیا درته يم بچیا احتیاط به ضرور کو ماسک به اچو لاسونه خپې به صفا په صابونونو وینځو په صفا کپڑے به اچو دا خو نن سوار لس نیم سو کال مخکې نبی علیہ السلام ویل چې صفائی نصف ایمان ہے خیال هم کړی دی لیک زه ته لیکم صفائی نصف ایمان ہے او سائنسدانان نن سبا وایي چې صفائی نیم ایمان دی او منی هغه ویلې وی مخه ولاس په صابون انځي ها ډیټول استعمالوي بازو کا ډیټول صابون سیف ګارد صابون استعمالوي د سینور انټي بایوټیک صابون نه استعمالوي او روزانه لامبي مثال کنه پاک پاکي جامې اچوي کور صفا ساتي ماحول صفا ساتي د نبی عليه السلام هغه په خوا ویلې دی موږ خبرې دی عمل به ولي نه کو خامخا به عمل کو زکه به عمل کو چې موږ نبی عليه السلام فرمایلی چې د څه کوي نو موږ به کو کنه به کو ضرور به کو لاسونه به مینځو روزانه برش کنه کې روزانه مسواک کو درېزل او یو دوه درې ورځې بعد پکې برش کوه
ټوت پیسټ کوا خو مسواک روزانه کوا درې ټیم د مسواک او یا فائدې دی بیا په خبره پوهیږي بچی نو په دغه وجه باندې نیم ایمان نبی اسلام ویلی دی نو موږ بل اسونه صفا اینځو جامې بم پاکې چو کور بم صفا خوراک بم صفا کو صفا وبم سکو هر سبق وچه ماسک بم چې لار مې روان یخنی دا دوړه دا وایرس مې رسیدي نو هر سبق وچه ها ټیک ده ها باقی ایمان بابا الله ساتو نن کنٹیجس ڈیزیزز غیر متعدی امراض غیر متعدی امراض هغه مرزونه چې نه بلته نه لګیا ته غیر متعدی امراض وی دلته سره ولیږي ٹھیک ده انگلش کې تو نن کنٹیجس ڈیزیزز نن کنٹیجس ڈیزیزز از ناٹ ٹرانسمیٹڈ ٹرانسمیٹڈ منتقل بار بار ورڈز میننگ نشم لیکلے زکاتا سوالتا برے ہوا ہے بے پخبر ہوتا سوچ کوئی خواہ from one person to another for example diabetes دیتا ویرے شی زیابیتس ستا ہی بچیا شوگر بیماری شکر میرے ہوئی ہاں شوگر بیماری میرے ہے تا انگلیش کی ہوئی diabetes mellitus and diabetes insipidus صحیح رکھا نا بل دے کینسر نن سبا کینسر روم ډیر زیات دی سائنس دانان وی چې دا کینسر وجہ څه ده چکن دا نن سبا برګرې دا تیز تیز خوراکونه پیپسی بوتلې دا ټول د کینسر وجہ ده بچیا اوس د خوښه خپله ده چې خوري او کس کی ټیک ده کنه په کینسر کې څه کیږي بس اوس موږ نه ټایم ډیر اخلي مخکې کلاسونو کې به وایو چې نہ ہم لسم شپگم وم کی بیچر تو وایو کینسر پوجا بان استا خولی ز زر تقسیمی گی خولی چ زر تقسیمی گی نو خولی دے بدن کی گن جوڑی چ گن جوڑی دے خطہ کینسر وای بس نور بے تفصیل بے وایو ہا ٹھیک دا بچے نو دی بیماریاں تے ویلی شس نن کنٹیجس ڈیزیزز ولی دا یو نہ بلتا نہ خوری گی ٹھیک دا ہا ان دا ڈائبٹس شوگر دے کی دا انسان پ بدن کی شوگر نہیں دا خوگا چ دا خوری کنا دا دا وینی نہ نہ جدا کی گنو دا پ وینا کی دا چینی مقدار دے زیاد سی وا کی گی او بیا تو شمی تیاز کی دا چینی روان یو میگانو ل رازی نو دا علامات دی نور علامات سی شوگر لیول بیکمز ہائی ان دا بلڈ از انکریزڈ دیر زیاد دا پ وینا کی دا شوگر دا غوی کمپوزیشن وی موجود گی وی دا کامن سمپٹمز عام علامات سدی اف ڈائبٹس آر فیلنگ ویری تھرسٹی محسوس کئی بڑے زیادہ تندہ تھرسٹی پیاس نخا پیاس تندہ اینڈ ہنگری یا ہنگر اور بھوک لوگ بڑے محسوس ہوئی ایکسس یورینیشن مڑا گھنٹہ کے بجائے تو شمیتی حضول جی کلازر تین جی صحیح رکھا نا ایکسٹریم فٹیگ یا فٹیگ ہوتا ہوئی ایکسٹریم شدید فٹیگ تھکاوٹ تڑے والے بہت تھڑے زیادہ راضی اینڈ ویٹ لاس او وزن میں کمی گی وزن کا کم ہونا کلیئر دا بچے اٹ دا علامات تی دی بیماری اٹ افیکٹس دا باڈی آرگنز دا دا بدن حصے ہم اثر پہ کئی سسے لگا سچ از ہرٹ زلو کڈنیز گردے اینڈ آئیز اوسترگی بدے بانے ہم داڑے را اثر کئی ہا کینسر کین اکر ان اینی پارٹ آف دا باڈی کینسر دا د بدن په هر ځای کې راتلی شي د وینې کینسر کیدی شي د معدې کینسر کیدی شي د غوښې کینسر کیدی شي د مزغو کینسر کیدی شي او د نیورانس کینسر کیدلی شي ټیک ده کنه د ګردې کینسر کیدلی شي د پټو کینسر کیدلی شي پوهېږي د خولې کینسر کیدلی شي زه ورپسې داسې د مثانې کینسر شته دی د بریسټ کینسر شته دی د چاته د سینې بدا قسمه کینسر دي آف د باډي فار ایگزامپل لیور د لیور کینسر شته اسټمک معدې شته انټسټاین د کولمو آنت ورته اردو کې وایي اینڈ بلڈ او د وینې شته دیر از این ان کنٹرول جو قابو سے باہر ستا بچیا زه تاسو د کینسر په دغه باندې یو دوه خبرې درته کوم چې زه وایم کنه چې په 24 گھنٹو کې شپه ورځ راځي او دا شپه ورځ په 12 گھنٹو کې راخوشي شي نو دا قابو نه بار شو کنه شو رښتیا وایه قابو نه بار شو کنه 24 گھنٹو کې بش په ورځ راځي او د 24 نه دا خبره بار اته رااله نو دا سیز بے کنټرول نه شو گینی ها بے کنټرول شو کنه نو یو خولیا مثال په ورځ کې تقسیمیږي په میاش کې تقسیمیږي ستا بدن د ډیرو خولیو نه جوړ دی او هغه خولیا چې تقسیم شي نو بدن د هغې مطابق جوړ شوی او غټیږي او هغې مطابق بدن کې کار شوی خرابې خولی هغه د چوټه پیشاب سره وخت وخت سره ختمیږي نو نورې کرازي نقصان نه کوي اوس دا یو کور دی او په دې کور کې د لسو خولیو یا د لسو کسانو زیر زبه کې 1500 کسان ورځې کمنو سره د خلاټول بمري کنه بمري
هم دغه شان مثال د کینسر نه ښه و دې کې د خولي زذر تقسیمي ګنو ګن جوړي چې ګن جوړي هغه بدن هغه آرګن که په لیور کې دا مسله رواني لیور جګر غر کوي که په وینه کې دا مسله رواني نو وینه غر کوي که په اډوکو کې دا مسله رواني نو اډوکې غر کوي اوس پوه شو چې دغه د کینسر وای د کینسر سره جراثیم په وجه دا بیماری نه لګي ښه ادم دته ویمه کینسر د کوم جراثیم نه لګي کینسر بستا د بدن خولي د زر زر تقسیمېدل کېږي لکه ګوره انسان چې پیدا شي بیا لس کاله بعد ګوره یو عمره شي کال بعد لږ ټیږي بیا دوه کاله بعد بیا پنځه کاله بعد بیا لس کاله بعد بیا پنځلس بیا پنځوس کاله بعد نو د ده په بدن کې روغ غټوالی راځي پوه شوې که نه نو دغه شان اوس بدن کې خولیې تقسیمېږي هغې مطابق غټېږي نو دا د خپل ترتیب سره لا یو نظام روان کړی دی او که نه بس روزانه روزانه داسې تقسیمېږي نو دا بیا بیماري دی د کینسر ویلی شي او که تاسو خیل کړئ مخکې او ماشومانانو غاښونه په اوو کالو کې غورځ په پنځو کالو کې غورځئ ماشوم به په پندره سال کې بلوغت ته رسېده اوس په لس کالو کې رسي ولې بچیا دا برګرې دا تیزې پیپسیانې دا خوراکونه دا چکن د دې خوراکونو په وجه زمونږ د خولیو سپیډ تیز شو نو دې نه به ځان لږ ساتو ټیک ده ډېرې خبرې پرې نه کوو وخت کم دی دیر از ان انکنټرول دا قصه کابونه باروي انکریز ان د نمبر آف سیلز د خولیو په تعداد کې سیوا والی راځي آف د افیکټډ آرګن که هر یو آرګن یې ماته تویل که کلمی وي که معده وي که لیور وي که مازغه وي که وینه وي ان از کینسر سی ای دی دا دغې ته کینسر وي اټ می ریمین کنفایند څه ته وي بچیا محدود کیدای شي چې دا مغه یو ځای کې پاتې شي بدن کې نور خور نه شي to any particular organ یو خاص organ سره مغه پاتې شي or may spread in the whole body او یا پھیلاو شي spread پھیلنا in the whole سارے بدن میں پټول بدن کې د کینسر خور شي دوانو د غشت کې سونه شته یا کې دی شي چې په بدن کې په لیور کې پاتې شي بیا اندې خرابې او کټول بدن کې د خور شو بیا اندې خرابې خدای چې بدن کې خور شي دا به بیخي نه کنټرول کیږي خا او که یو ځای کې وینو غزې نه د غیسه کټ کړې شي نو بیا بدن خو تقسیمېږي کنه نو بیا روغ خولې په لاره ولې وغه انسان بچي خو چون کې ډېر خطرناک سي د لایت ټول مسلمانانو ساتي انټرېستینګ انفارمیشن دلچسپ معلومات فار د ټریټمنټ اف کینسر د کینسر علاج لپاره دیر ار هسپتالونه دي ان مېني سټیز اف پاکستان د پاکستان په مختلف شهرونو کې کرن کراچی کرن د هسپتال دی کراچۍ کې دی نوري دا هسپتال دی په اسلام آباد کې دی شوکت خانم میموریل هسپیټل دا په پېښور کې هم شته دی او په لاهور کې هم شته دی دا لیکلي دی او کراچۍ کې هم شته ټیک ده اعتباد کې شته دی که تاسو لاړ شئ شوکت خانم میموریل هسپیټل شته د کینسر هسپتال دی دوه درې کاله کېږي چې جوړ شوی څلور کاله انمول په لاهور کې بل هسپتال انمول او بیت السکون کراچۍ کې دا بل هسپتال دی اور میجر هاسپیټلز آف پاکستان دا د پاکستان میجر غټ غټ هسپتالونه دي د کینسر ټیک شو که نه بچی راځئ اوس د دې بیماریانو نه به ځان په کومه طریقه باندې د الله په فضل بچ کوو نو پریونشن بچاو آف کنټیجیس ډیزیز هغه بیماریانې چې یو نه بل ته لګي د هغې بچاو څنګه دی هم کس طرح بچ سکنګې متعدی امراض سے بیماریو سے د دې دا معنی شوه ها ما اردو کې ته ویلې ولیکئ دیر آر مینی ویز مختلف طریقې هن ټو ریمین سیف فرام کنټیجیس ډیزیزز چې موږ محفوظ شو د متعدی بیماریانو نه سچ از واشنګ هینډز لاسونه صفا ساتل لاسونه وینځل بچیا په صابون باندې په ډیران کې چې لوبې وکوئ په خاورو کې لوبې وکوئ د هغې نه بعد خپل لاسونه په صابون باندې پاکینځئ بیا خوراک کوئ او خوراک نه مخکې بسم الله وعلا برکت الله وایه نو بیا به ستا خولې ته ګند نه ورځي که ګند ورځیم الله بیا د دغه دعا په وجه باندې نقصان ډېر نه درکوي ویرنګ پهننه ماسک اچوئ بچیا ځکه یخنی را روانه ده په لاره چې ځئ ماسک اچوئ ځکه چې ګاډي ټرالیانې تیریږي ګاډي ماډي تیریږي دوړې لوګیم جوړي که نه ماحول ګنده دی ماسک اچوي او بیا چې مطلب دغه کېږي بیا خیر دی وباسئ ټیک شو که نه او د جراثیم مراسم هم هوا کې ډېر دي که نه نو دغې په وجه باندې اینډ ویکسینیشن او د ویکسینیشن په وجه باندې ویکسین انجکشن لګول د بیمارۍ نه مخکې دې ته وایي ویکسینیشن وروسته بیا را روان دی زه به تاسو ته بیا ویکسینیشن او د انټي بایوټکس خبره وکړم د ویکسین او انټي بایوټک دواړو کې فرق څه دی وروسته بیا وایو را روان دی ښه راځئ واشنګ هینډز به څنګه کوو واش یور هینډز پراپرلی خپل لاسونه ووینځئ په یو خاص طریقه پراپرلی لکه روزانه پراپرلی صحیح ده که ځئ پکې مراول فار ایټ لیسټ 20 سیکنډز کله چې لاسونه وینځئ نو په دې طریقه ګوره ښه 20 سیکنډ لپاره ویت سوپ صابون سره بیفور اینڈ آفټر میل د خوراک نه مخکې خوراک نه بعد میل غذا یا خوراک وی شوډ آلسو واش هینډز آفټر یوزنګ ټایلټ وی واشروم ته ویلی شي ټایلټ څه ته وایي بچیا باتھروم واشروم بیت الخلا ورته وایي بیت الخلا واشروم ته وایي مړه بس ساده خبره باتھروم ټیک ده که نه نو د هغې نه بعد چې کله باتروم اټینډ کړي که نه او دسمات یې وکړي چوټه بړه پیشاب وکړي نو لاسونه خامخا بچي په صابون وینځه دغه ټایم ډېر ضرور دی
راځي ګور 7 steps for hand wash او طریقې دي لاسونو انزلو څنګه څنګه steps دي ها rub hands palm to palm with water palm ته جنې بچي هتیلی ته وي هتیلی دیزی ته وي دیزی ته لاسونه چې ګرینځي صابون به بده شي مګې د سړي ګورې دا دروازه دینه به سو مګې صابون به کې منسکي پروت دي عام rub the back of both hands بیا به دا زینو مګې د سړي سي صابون به سړي کنه بیا رب مطلب رګلنا palm to palm with the finger interlock کله چې دا لاسونه د سیسمه کې نه دا ګوتې پکې لګیدې سیم کې دا انټرلاک وي ښکارې ته د سیسمه کې دا لاسونه وکړي نن دلته تصویر کې وګوره back of fingers to opposing palm opposing مخالف palm هتیلی with interlocked fingers دا اینده سي دا سي دا سي بګو چې نه کونجونو کې څنګه ختي چې دا مو ښکارې ته وګوره دا سي دا سي نو کانو سوتې مرسه پاکې را پاکې شي رب تمب تمب انګوټه دې مټې ګوتې ته tamboy in a rotating manner followed by an area between index finger pe jani basha shahadat ki ungli kala chi mung wa yo da suko da das na bad wa yo ashhadu alla ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh ha la gut uchata ko asman ta da da wa yo ashhadu alla ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh no di gut ta bachi ya di gut shahadat gut wa no so shal bokai na mata gut ta da shahadat da badi da bada da wa rakhta ya bada bala desi desi bokai repeat for both thumbs دوانه لاسونه بدغه شان وکي دا ګورې تصویر کې تاسو تخکاری خپټ نه دی ان شاء الله یو تصویر کې تخ پلیر پر تخکاری بیا رب د فینګر ټپس انټو پام اف یور اپوزټ هاند د خپل د ګوتو د سکی دا په دې باندې سې سکی نسې سې او دا بل اخوند سې سې کې ټک شو repeat for both hands دوانه لاسونه وکي بیا رب رګنا بوت rest کلای ته ودا زینې تخکاری ته بچی دا دا ګورې په دې ژوند باندې به داسې سې مګې داسې دا ګورې دا صابون باندې سې مګې ټک شو in a rotating manner rotating matlab da sitawra tawba ke pilas aw rinse da rinse labs do gori beche rinse wi kangal aw akhira ke ba halka halka ubu bani la suna kangal kai tik sho kana kangal ya taswele shi chira do kar saf karna winzel kar saf karna chila suna safashi winzel che safashi ta rinse wi and dry thoroughly da do shan wel ki ge beche امریکانی زبان کې د تورلی او بریټیش والا وی تارولی او تارولی ویلې چې بچې پوری طرحه سه مکمل تور باندې پوری طرحه سه یا پورا لاسونه پورا دی وینځل لکه امریکن ویلې چې یو اس والا وی تورلی صحیح ده کنه تورلی او بریټیش والا وی تارولی دوانه ویلې چې بچې ها دغه طریقه شو د لاسونه وینځلو Do you know کیا آپ جانتے ہیں global hand washing globe دنیاوی hand washing ہاتھوں کو صاف کرنا day اگر ورس چپ کما دلا سنو صفائی ورس دلا سنو منگرزان صفا کو بچے خواہ یہ واضح ورس دین صفا کو کہ نیم ایمان دے اس سیلیبریٹڈ مانا جاتا ہے on 15th اکتوبر of every year اکتوبر روان دے 15 اکتوبر مانے دو ٹول دنیا کی دلا سنو انزلو ورس مناوی گی ٹھیک شکر نام بیسنگ مناو مو غتی مخکې نه ځان پریکټس کوو او لاسونه بار وخت پاک ساتو دقیق مناولو طریقه ده ټیک ده بچی ها نو بچی دا سیزو موږ سره ډیر زیات وګدیږي د ویډیو به ډیر لنتی شي نو واشینګ هاندز موږ دوی له دې کې بیا ویئرینګ ماسک او ویکسینیشن دا به ان شاء الله بل ویډیو کې تاسو ته درکو ټیک ده تر دې د معمول اجازه تراکې خا د بادو بریلی اوسې الله حافظ